السلام علیکم دا شمال خبرون سره زیم اکرم خان تاسو اوری ګوري شمال لیډو اول د مهم خبرون سره ټکی وزیر اعظم معاون سوسی شاباز ګل ویل دي چې هغه د عمران خان سره ولاړ دی هغه ویلي چې ما امریکا کې نوکری کوله واپس دو لپاره نه یم راغلی اپوزیشن هسې الزامونه لګوي بینکنګ کورټ کې د شهباز شریف او حمزه شهباز په عبوري ضمانتونو سماعت شوی دا هغه کیس دی چې نیب کې هم چلیږي شهباز شریف ویلی دی چې رمضان شوګر مل زما د پلار و دغه زما کاروبار نه دی زما دا شوګر مل سره هیڅ تعلق نشته دو مسلم لیگ نون مشر عطا تارڈ په شهزاده اکبر زلفی بخاری او شهباز ګل نیوکې کړي دي ویلي دي چې تاسو څومره کیسونه جوړ کړئ په هغې کې څه حقیقت نشته کوم چې دروغ ثابت شوي دي عطا تارڈ ویلي دي چې دغه درې واړه به ملک نه تښتېدو ته هیڅکله نه پرېږدو پاکستان ډیموکریټک موومنټ د حکومت او ګرانۍ خلاف پېښور کې احتجاجي مظاهره کړې ده کوم چې اخره کې د جلسې شکل اختیار کړی د حکومت مخالف اتحاد پېښور کې د عوامي طاقت مظاهره کړې احتجاج کې د پی ډی ایم مشر مولانا فضل الرحمان آفتاب شیرپاو محمود خان اچکزی په شمول نور مشرانو هم ګډون کړی ملک کې د یخنۍ اضافې سره د ګیس لوډ شیډنګ سلسله جاری ده کوم له کبله چې عوام د مشکلاتو ښکار شوي دي د پېښور مختلفو علاقو په شمول چارسده مردان نوښار او دغه شان نورو علاقو کې هم د ګیس ناروا لوډ شیډنګ جاری دی کراچی صدر کې د تیلو په ټینکر اور لګېدلی کوم ټینکر چې پېټرول پمپ کې ولاړ و اور ډېرې تیزۍ له کبله سړک ته هم منتقل شوی دی د رینجر ریسکیو 1122 او فورس ځوانانو اور وژنه کې خدمات ورکړي دي نږدې سړکونو باندې ټرپ پکې هم متاثر شوي د ژمي په موسم کې د کراچۍ علاقه د پاس سره نږدې په غټ مقدار کې عوامو د کولاو اسمان لاندې شپه تېره کړې ده په دغه سیمه کې اور لګېدو له کبله د سلنه سیوا د غریب ولس چومپړۍ سوځېدلې دي چې ورسره غټ نقصان رامخته شوی دی چومپړو کې موجود سامانونه هم سوځېدل پاکستان کې د شری او روبیلا مخنیوي لپاره د ورسره مهم جاری دی د روان مهم دوران ماشومانو ته د شری او روبیلا بیماری قابو کولو لپاره کلی په کلی حفاظتي انجکشن لګولې کیږي ټول پاکستان کې په ښارونو او کلیوالو سیمو کې د شری او روبیلا بیمارو مخنیوي لپاره ټیمونه ګرځي برطانیه او پاکستان د غیر قانوني تارکین وطن په حق له نوزنامه کړې ده د وزنامې تر مخه فیصله شوې چې پاکستان او برطانیه کې څوک هم په غیر قانوني طریقې ژوند کوي هغه کسان به واپس کولی شي له وزنامې ته یې حتمي شکل ورکړی د کونو جاني خیل عوامو احتجاج کړی روډې د هر قسمه تګ راتګ دپاره بند کړی و د هغوی وینا وه چې حکومت دې موږ سره ترسره شوې له وزنامې سرته ورسوي د ترقیاتي پیکیج اعلان کوونکي دي په عملي توګه کونو جاني خیل کې ترقیاتي کارونه شروع کړي د ضلع باجوړ بالولۍ شاه سیمه کې ډزې شوې دي ډزو په نتیجه کې 14 کلن ځوان حنیف جوبل شوی دی د ریسکیو 1122 ټیم مرستې ورکړي جوبل ځوان یې د ضلع باجوړ ضلع هسپتال خار ته منتقل کړی دی چېرته چې د هغه علاج روان دی د ضلع باجوړ سلارزو درې ډېرې عوام په دور جدید کې هم د ګڼ شمېر مسلو ښکار دي خو د ټول نه غټه مسله پکې د بجلۍ او سړک ده هغوی ویلي دي چې د یاد شوي سیمې عوامو ته پخواني ایم این ای سید اخوزاده چټان د بجلۍ لاین کړی و خو موجوده حکومت کې ورته د بجلۍ کرنټ تر دې دمه نه دی میلاو شوی او بل طرف ته تګ راتګ کې هم عوامو ته مسله ده هغوی د خپلو مطالبو د حل کولو غوښتنه کړې د ټول ملک په شمول ضلع باجوړ کې هم د صدیق آباد پاټک په مقام میله لګي چې پکې د نورو سیمو په شمول د ضلع باجوړ عوام هم اخیستل خرڅول کوي دا میله هفته کې یو ورځ لګي په دا حقلا د حمید الله رپورټ په انتخابونی سوي دا شمالي ډو قدر مند اور دونکو کتن ګو داو د خبرو سره ټکی د خبرو تفصیل خدای وړي د منرو د خپل مورنۍ جب دلاري چینی جب زد کړی د شمال ریډیو نه د هفتې پشپا اتبجی او د اتوار پر ورځ 10 بجې د شه خالد سره
السلام علیکم زیم وحید خان او تاسو اوری د خپل خوخی ریډیو شمال ریډیو ګرانو مینوالو شمال ریډیو راوړی تاسو د پاره پروگرام لټون د جمعې د ورځې ماسخوتن 8 بجې او 10 منټه باندې په روانو چارو رسم و رواج تاریخ پښتو ادب کلتور او تاریخي ځایونو د پښتون اولس د سپیزلو مشرانو په باره کې معلوماتي خبرې اترې لټون پروگرام واوري او د خپل پرون نن او سبا نه ځان خبر وساتئ د پرم نه خوشاله مینې رورولۍ او پښتونوالۍ نه ډکې معاشرې جوړولو لپاره خپل اولس بیدار کړئ زمونږ آواز ستاسو آواز شمال ریڈیو ستاسو د زړه آواز اوریدل یې مه هیروئ شمال ریڈیو تاسو ته کلیوال سیمیز او نړیوال معلومات ترکوي کو تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 0922223333 یعنی 0942222433 وستاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسټال کولای شي یا په shamalradio.com هم مونږه اوریدئ شي کو تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ نو په خپل موبایل کې بعد د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ اس آر به ولیکئ بیا به خپل او د کلی نوم ولیکئ او د پروګرام په حواله سره به مونږ ته خپل رائے په 4471 راولېږئ شمال ریډیو د کمال ریډیو شمال ریډیو 98.8 ایف ایم ہاں بچے گال غال تکا ایمبولنس روان دی بیماران پکی دی اسپتال تولی شاباش بچے بچے کلا چې هم موږ د ایمبولنس آواز واورو نو لازم ده چې د سړک نه غاړې ته شو کې دې شي بچیا زموږ دغه کار د یو انسان جون بچ کی د شمال ریډیو د اولسي خدماتو څنګه لاره اوریدو د مينوستو یو ځل بیا هر کله اوس د خبرو تفصیل دا وزیر اعظم معاون خصوصي شهباز ګل ویل دي چې هغه د عمران خان سره ولاړ دی اغه ویل چې ما امریکا کې نوکری کوله او واپس راغلم اپوزیشن بی ځای الزامونه لګوي په هر عمل کې رکاوټ جوړیږي اغه ویل دي چې الکترونیک ووټینګ ماشين سره د جالي ووټونو پر لاسه کول سلسله ختم شي اغه زه تا کړی چې موجوده حکومت با خپل پیسې کال وخت ضرور پوره کوي کوم چې با اپوزیشن لا برداشت کول وی اغه ویل چې اپوزیشن دې په قلا رکینی او د ملکی ترقی په حق لدی سوچ وکړي احتجاجونه ملک ته نور هم نقصان رسوي بینکینګ کوټ کې د شهباز شریف او حمزه شهباز په بوري ضمانتونو سماج شوي دي دا هغه کیس دی کوم چې نیب کې هم چلیږي شهباز شریف ویلي دي چې رمضان شوګر مل سما د پلارو هغه ویلي دي چې زما اقداماتو سره زما د زامنو شوګر ملونو ته هم د یورپونو رکو نقصان شوي شهباز شریف ته جج دورانی سماج ویلي دي استا دغه خبرې وزړی شوی دی د منسو زلا نوٹ کړی بینک کوټ کې د شابه شریف په شمول ټول ملزمانو په وګوري ضمانت کې د 11 دسمبر پورې توسي شوی دا وراتون کې سمات عدالت د ملزمانو خلاف نامکمل چالان طلب کړي عدالت له طرف